چې څومره کنځلې خوښې ماته کوي بیا وروسته راپسې کنځلې هم کوي بد ردم راپسې وایي غم مه کوئ خدای پوهېږي تاسو پوهېږئ ما خدای ته سپارلي وہ یہ اثر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد یہ بندہ داد کا طالب نہیں یہ ہے آزاد زمانہ پہ چاہے احسان شتا نہ می چانه تمشتا نہ می چانه لالچ شتا زما خدای دیکھو گوری درې ټکی راته یو بزرگ خودلی دی 163 سال داغه عمر کې په سن 84 کې وفات شوه درې ټکی راته خودلی دی چې سکار می پیښ شي سحر دا تسبیح تاو کم ماخام می اکار شوی چې ماخام تاو کم سحر می اکار شوی درې ټکی ولی وخیر کلمه تیرا کوي چې نور کلت پړت نه کوي او چې دا ما سو ویلې په دې به عمل کوي لاس وچت کوي اوس واورئ چاله چې نور دي بیا خپل امامانو نه وړي کوي حسبي ربي مربي حسبي کافی دې ما لرا ربي رب زما مربي چې تربیت کوونکی زما دا هغه درې ټکي دي چې په دلی جنگ کې علماء قتل ده او انګريزانو قتل عام شروع کړو دا مولانا عبدالمعبود وغیرہ پکې ولاړو دا ټکی د اسمان ناواز وشو چې حسبي ربي مربي وایي چې تاسو ته نجات وشي وره چې دا درې ټکی مولانا صاحب چې مونږ شروع کړه انګريزان لاړو مونږ بچ پاتې دا درې ټکی ما ورته 1500 تسبیح ساتلی خو چې اوسګاره ما بس دا اړو ما حسبي ربي مربي حسبي کافی دې ما لرا ربي رب زما مربی چې تربیت کوونکی دا درې ټکونه اوچت شی بل نشته نلی نو غزنوی میں مزہ رہا نو غزنوی میں مزہ رہا نو ہم ہے زلف ایاز میں سب کچھ چلے گئے لیڈر شیڈر میڈر لیڈر سب کچھ چلے گئے ایک نہیں ہے خدا کی قسم ایک نو غزنوی میں مزہ رہا نو ہم ہے زلف ایاز میں نو حسن میں رہی شوخیاں نو عشق میں رہی گرمیاں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان نہ ہو تو جہان نہ ہو گل گئے گلشن گئے گل گئے گلشن گئے اچھے اچھے مر گئے کدو کریلے رہ گئے وای ټول گل گئے گلشن گئے چې کوم یو سړی درته راشي چې دا لیډر راغلی دی تقریر ورته وکړه تاسو ورته دا شعر یاد کړئ وای گل گئے گلشن گئے وای حضور وای زما پشان گل گئے گلشن گئے اچھے اچھے مر گئے کدو کریلے رہ گئے کدو کریلے پاتې شي دي لیډر دی دا لیډران دي په خبره نه پوهېږي په خبره یو لیډر سره مې خبره کولې ما ته وایي چې آپ کون سے زمانے کی باتیں کرتے ہیں کون سے زمانے کی میں اس زمانے کی بات کرتا ہوں جس زمانے میں میں رہتا ہوں اس زمانے کی بات کرتا ہوں پیچھے نہیں آپ تو کچھ 1400 سال پہلے پیچھے چلے گئے ہیں مال 1400 سال پہلے کے آج مسلمان ہیں نا ہم ہیں یا نہیں 1400 سال پہلے کے مسلمان ہیں آج تو ہم نے ایمان نہیں لایا ہم تو وہ اسلام چاہتے